جګړه کې د ښکیل لور یونا د یونما غوښتنه کابو څلور ورځې وړاندې په هلمند کې د بهرنیانو له لورې په هوایي برید کې لږ تر لږه اتلس کسان وژل شوي او په دې کار یونما خواشیني څرګنده کړي. پرېکنده ملاتړ ماموریت به ویلي چې د پیښې په تړاو یې څېړنې پیل کړي دي، خو پوښتنه دا ده چې په پوځي او په تېره هوایي عملیاتو کې ولې دقت نه کېږي؟ د همغږۍ نشتون دی او که کومه بله موضوع؟ آیا د دولت دښمن خپله تګلاره بدله کړي په دې معنا چې د ولسي وګړو له کورونو د ډال په توګه ګټنه کوي او که څنګه؟ خبر څنډې ته ښه راغلاست. زه فواد اکبرزی یم او خپرونه کې راسره مېلمانه دي د پوځي چارو شنونکی جنرال زلمی وردګ او له لښکرګاه به راسره د هلمند مدني فعال سردار محمد همدرد هم ملتیا وکړي. لومړی به ورشو لښکرګاه ته. همدرد صاحب ښه راغلاست خپرونې ته. راته ووایاست چې د هلمند چارواکو خو ویلي چې په دغه برید کې د سنګین په برید کې د دولت مخالفین وژل شوي. پرېکنده ملاتړ ماموریت هم ویلي چې داسې معلومات نه لري چې ګواکې ولسي وګړي دي وژل شوي خو څېړنه کوي. اوس یونما به ویلي چې ولسي وګړي وژل شوي او شمېر یې متلس خوله او خواشیني دي پرې. خلک څه وایي سیمه کې د خلکو له لوري درکړل شوي معلومات څه وایي چې رښتیا هم وژل شوي څوک وو؟ سلامونه تاسو ته او ټولو لیدونکو ته. وعلیکم السلام. په هلمند کې دغه کومه پیښه چې په سنګین کې رامنځته شوې ده، د دې پیښې په اړه په اوایلو کې په لومړۍ کې رښتیا هم د هلمند والي په خپلو خبرو کې داسې ویلي وه چې یوازې وسلوال طالبان وژل شوي دي او هلته ملکي وګړي نه دي وژل شوي، او دوی په خپلو خبرو کې دا ویلي وه چې څېړنې روانې دي او وروسته به بیا دا معلومه شي چې ولسي وګړي وژل شوي دي او که نه دي. وروسته دا خبره دغه شوله چې ولسي وګړي هلته وژل شوي دي او په دوو کورنیو کې چې هغه چې په یو کورنۍ کې دیارلس نفره او په بله کورنۍ کې نه نفر چې هلته هوایي بمبار په وجه باندې دا کورنۍ زیانمنې شوي دي او هغه کسه کورنۍ. دغه معلومات دغه شمېره او د دوو کورونو خبره ولسي خلکو درته کړي د سیمې خلکو؟ او ولسي خلک هم دا خبره کړې ده. وروسته د هغوی خپلوان مرکز لښکرګاه ته راغلي دي او بیا پنځه تنه چې زخمیان وه د هلمند ولایتي ادارې په مرسته باندې د هوا له لارې هغوی دلته د لښکرګاه ایمرجنسي روغتون ته را انتقال شوي دي د درملنې لپاره. او لومړي معلومات داسې وو چې هلته یوازې وسلوال طالبان وژل شوي وه، خو وروسته دا ثابته شول چې هلته ولسي خلک هم وژل شوي دي او حکومت دا وایي چې وسلوال طالبان د خلکو. مننه همدرد صاحب، راسره اوسئ، وروسته بیا هم فرصت درکوو. جنرال صاحب ښه راغلاست بس ته. له پوځي اړخه فکر وکړو، په تېر کې هم دغسې ستونزې وې چې د بهرنیانو د افغان ځواکونو تر منځ به همغږي نه وه او دغه سیر پیښې به رامنځته کېدې، ولسي وګړو ته به تلفات اوښتل. فکر کوئ په پوځي عملیاتو کې، په تېره هوایي عملیاتو کې دقت او کاروالی څومره اړینه خبره ده چې حکومت ته خپل دښمن معلوم وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو نه مخکې تاسو تاسو تلویزیون ټولو درنو همکارانو ته او تاسو تلویزیون له لارې نه همدرد صاحب ته او افغانستان بیچاره په اور سوځېدلې دردېدلې او غولېدلې ملت ته خپلې نیکې او سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ګوره، په اصول د نظامي کې بمبار په هغه ساحه کې چې خلک کې میشتي، کورنۍ کې میشتي، دا په خپله غیر د اصولو د نظامي ده، غیر د اصولو د نظامي ده. ځکه چې وختي چې دښمن په هغه ځایو کې دوی تمځای پیدا کوي یا په اصطلاح هلته ځالې پیدا کوي یا ځالې لري، د هغې ځنه په برید کوي، هغو ته خاص تکتیکونه شتون لري چې هغه د هغه تکتیکو په واسطه باندې چې ملکي وګړو ته ضرر ونه رسیږي، دوی خپل عملیات باید ترسره کړي. همه بدبختانه په افغانستان کې هر څه به مچی دی، هغه خبره به فارسي خبره به مچی دی. د چا وایي بمبارد کیږي، دوی ته راپور ورکول کیږي او په اصطلاح کوردینات ورکول کیږي، او په هغه ځای کې ملکي وګړي میشتي، دا غیر د قانون د نظامي دی. خو خارجیان دي، بمبارد خارجیان کوي، دوی ته کوردینات افغانان ورکوي، دوی ته راپور افغانان ورکوي. په اصل کې مسئول افغانان دي، خصوصا په خپله والي چې ما یې خبرې خپله واورېدې چې هلته یو ملکي وګړی د منځه نه دی تللی، دا ټول طالبان دي. ته یو مسئول د یو ولایت یې،
په اصطلاح ته رئیس جمهور دی هغه ولایت یې تمام مسؤلیت د تا په غاړه باندې دی نو چې ته دا خبره کوي نو بل څوک بې څه پروا لري نو په دې اساس باندې په قانون د نظامي هغه باندې هر چا چې دا راپور ورکړی هر چا چې دا هدایت ورکړی دی هغه مجرم دی هغه مسؤول دی او هغه باید قانون ته باید کړي. مننه صاحب، وروسته بیا فرصت درکوو. زموږ همکاران به هڅه وکړي چې د هلمند ولایت چارواکي هم راسره لږ تر لږه د ټلیفون له لارې یو ځای کړي تر څو دا د نه همغږۍ موضوع ترې وپوښتو. همدرد صاحب، فکر کوئ د دغه څیر پیښې یوازینی لامل نه همغږي ده چې د بهرنیانو او د افغان ځواکونو ترمنځ نه همغږي ده، یا معلوماتو کې دقت نه و، کرهوالی نه و چې دغه څیر پیښې رامنځته کیږي؟ څه فکر کوئ یوازینی لامل یې دغه کیدلی شي؟ هو، دا نه همغږي کیدای شي دا به وي، خو یوه لویه ستونزه چې همیشه ملکي وګړي دلته زیانمن شوي دي هغه دا ده چې په د خلکو د استوګنو په سیمو کې په کلیو کې او په هغه سیمو کې چې خلک کلي وي، کورونه وي، یعنی دغه یو ګڼ مېشتې سیمې وي، جګړه دلته ترسره کېږي او کوشش کوي چې هم وسله وال طالبان او هم حکومت په دې برخه کې بېغوري کوي او چې باید دا دغه ولسي خلک زیانمن نه شي. په تعصب سره باید ووایم چې په هلمند کې چې کومه جګړه روانه ده، دا اوس هم په ډېریو سیمو کې هغه سیمې دي چې هغه هلته ولسي خلک زیانمن کېږي. یعنی یوازې دا نه چې د هوایي بمباروي له وجې خلک دغه سوي دي، بلکې د ماینونو چې هغه هلته دغه کېږي د ځای پر ځای سوي دي، د هغه څخه هم خلک زیانمن سوي دي. او په روانه جګړه کې خلک، موږ ډېرې بېلګې لرو چې د جګړې په حالت کې ولسي خلک زیانمن سوي دي. نو دا یو لویه ستونزه تر ټولو دا ده چې دغه جګړه باید د کلیو او د ولسونو د منځ څخه ووځي او دا لوی زیان د همدغې شي ماړولی دي. او داسې رپوټونه هم شته همدرد صاحب چې د حکومت وسله وال مخالفین د خلکو یا د ولسي وګړو له کورونو د ډال په توګه ګټه نه کوي. په داسې حال کې چې جنرال صاحب وویل چې پوځي اصول دا دي، نظامي اصول دا دي، کوم ځای کې چې ولسي وګړي دي هلته باید اصلا هوایي برید ونه شي. یعنی د حکومت وسله وال مخالفین هم په رښتیا سره د ولسي وګړو له کورونو د ډال په توګه ګټه نه کوي په هلمند کې، په تېره په سنګین او نور ولسوالیو کې؟ او پوری د کله چې موږ د حکومت سره په دې اړه خبره کوو چې تاسې د ولسي خلکو ژوند ته پاملرنه وکړئ، هغوی همدا وایي چې وسله وال طالبانو باندې دا پړه چې هغوی د خلکو له کورونو او د دغو ګڼ مېشتو سیمو څخه دوی استفاده کوي. یعنی د دولت دغه دا دی چې موږ کوشش کوو، خو خبره دا ده، اصلي حقیقت دا دی چې نه حکومت او نه هم وسله وال طالبان ډېره پاملرنه کوي. او دا بېلګې یوه نه ده، دا ډېر موږ په دا وروستیو کې ډېر ولسي خلک زیانمن شوي دي او خلکو ته زیان اویستي دي. یعنې په دې برخه کې دواړه بېغوري کوي، پکار دا و چې خلک باید زیانمن شوي نه وای. او په دې اړه باندې موږ په وارو وارو خپل اعلامیې هم خپرې کړې دي د مدني ټولنې په ادرس باندې، او خپل اواز مو اوچت کړی دي چې د خلکو ژوند ته باید پاملرنه وشي. متاسفانه په دې برخه کې هېڅ دغه نه دی راغلی. مونږ یو مسله چې باید د دغې پېښې په اړه باندې وایو چې بهرنیان چې کومه ټکنالوژي لري او دوی چې کوم عملیات کوي، دوی ډېر دقیق او دغه ساحه باید ډېره دقیق کړي. دوی کولی شي چې ټولې معلومات په بشپړ ډول واخلي او سیمه تثبیت کړي. په هغه سیمو کې چې ماشومان وي، ښځې وي او کورونه وي، باید هغه سیمه دغه نه شي، هلته بمبار ونه شي. نو دا په خپله دې معنا لري چې یو ډول بېغوري رامنځته کېږي او ډېر پاملرنه نه کېږي. او دغه څیر پیښې تر ډیره همدرد صاحب داسې هم کیږي چې د ولس او د دولت او د حکومت ترمنځ واټن پیدا کوي او ولس تر ډیره پر حکومت بې باوره کېږي، نو دغسې به وي په هلمند کې؟ او بالکل، د ولسي خلکو وژنه دا په تمامه معنا باندې د ولسونو د حکومت سره نفرت پیدا کېږي او خلکو ته په هېڅ صورت د منلو وړ نه دی او هېڅ یې ولسي وګړي باید ونه وژل شي. او بیا په داسې یو بې رحمانه ډول باندې چې پوره کورنۍ، فامیل او ماشومان په هغه کې وژل کېږي، دا یو وحشت دی او دا په هېڅ صورت د منلو وړ نه دی. نو لکه مخکې ما وویل چې په دې برخه کې په کار ده، دا اوس هم یعنی دا پیښ کېدای شي نور هم موږ دغه ډول پیښو سره مخامخ شو که دا جګړه همدغسې دوام ولري او د خلکو په کورونو او کلیو کې دغه رقم
استفاده وشي زه فکر مننه همدرد صاحب را سره اوسئ وروسته بیا هم فرصت درکوو جنرال صاحب یوناما په تازه ریپورټ کې خبرنامه کې د جګړې له ټولو لوریو نه غوښتي چې د ولسي وګړو ژوند ته د خوندیتوب ته د لومړیتوب ورکړي او په هغه سیمو کې چې ولسي وګړي دي نو جګړه دې نه کوي په تېر کې هم دغسې غوښتنې شوي دي خو فکر کوئ چې د ولسي وګړو د مرګ ژوبلې د مخنیوي لپاره دغه څیر غوښتنې ولې کارنده نه دي ولې پام نه ورته کیږي اصلا په تاسو ګورئ نن دنیا مغایر د اصولو باندې روانه ده ته کوم څوک چې مخالف دي حکومت دي هغه نه تړلي په کوم نظام دي او نه کوم تړلي په کوم قانون باندې دي او نه کوم تړلي په بین المللي قانون باندې دي ځکه په همدې باندې دوی بهرنیان یا خپل حکومت دوی ته دهشتګر وایي دهشت په معنا د وحشي حرکتونه دي هغه په اصطلاح باندې نه د چا په مرګ ژوبله باندې بندي نه د چا د کور په ړنګولو باندې نه په کوم بل حساب باندې بندي اصلا هغه حکومتونه چې نظام وي اصول په کې شتون لري قانون په کې شتون لري د هغو اصولو په مطابق باندې دوی باید هغه خپل اعمال ترسره کړي خپل عملیات ترسره کړي ما درته وایم ګوره وزارت دفاع لرو نظامي عسکر لرو تربیه ورکول کی تکتیکونه ورزده کول کی دا چې په هغه سیمه کې چې مثلا همدا مخالفین د حکومت وابسته په هیڅ نظام پورې نه دي هغه د کورونا به ګټه پورته کوي یا خپل په اصطلاح جګړه به مخته بي اما دا بیا موږ ته مربوطه ده چې موږ دغه تدابیر په کوم شکل باندې بله یعنی هغوی خو کوم اصول نه لري یو قانون لري خو زموږ دولت لري پوځ لري باید دوی په پام کې ونیسي دا خبر درته کوم که نه یوناما د چا نه غوښتنه کوي یوناما د افغانستان د حکومت نه غوښتنه کوي دا یو نظام دی په اصطلاح ځان ته حکومت وایي ځان تړلی په بین المللي اصولو باندې ګڼي دوی باید خپل تدابیر سم کړي دوی باید داسې یو قدم پورته نه کړي چې ملکي وګړي فاصله نه پیدا کی دوی باید ځکه دوی مسؤلیت د ملت لري د عام وګړو لري هغه خی نه لري دا یې مسؤلیت لري د قانون په هغه باندې مسؤلیت لري بین المللي په هغه باندې په اصولو باندې مسؤلیت لري نو په دې اساس باندې دغه کوم حرکتونه چې درسره کیږي د حکومت نه چې بدبختانه زه د غزنی نه راتلم کابل ته د یوه کلي نه یو چا د یوې مرمۍ ډز کړی و د یوه کلي نه د دې خانم ټانګونه ورته بند و د بلې خانم ورته بند و یو تور ګرد و سپ چې غره په غروپ انداختې په کوئ ورکو چې ما خیرات ته څه شی و چې د کلي نه ډز شوی نو چې د کلي نه ډز شوی ته ډزونه ولې په کوي ته باید داسې تدابیر ورته ونیسئ چې هغه یا معاصره کې یا حلقه کې یا په اصطلاح نفر ورننوځي چې هغه یا ژوندی ونیسي یا په دغه شکل باندې ونیسي چا ته ضرر ونه رسي دلته چون بدبختانه مسائل پر روابط باندې دي مسائل په ضوابط باندې وجود نه لري هغه څه چې باید اجرا شي دغه مغایر سرچپه اجرا کړي ما مخکې د والي صاحب خبره درته وکړه چې نه مسؤل دی یو ولایت دی نه باید دا خبره یې کړې نه وای چې دلته ټول طالبانو هغه سیاسر هغه ماشومان هغه کسان چې هلته ځانونه یې قربان کړي وو هغه سیاسر هم طالبان وي ماشومان هم طالبان وو نو په دې اساس باندې نه دغسې وایي نه او نه دغسې بې مسؤلیتۍ نه خلک د حکومت نه واټن اخلي زړه یې ځنې تورېږي نو په دې اساس حکومت مجبور مکلف دی مسئولیت دی هغه مسئولیت نه لري هغه ورور جګړه کوي نه په کوم نظام پورې تړلی دی نه په کوم قانون پورې تړلی دی دا په موږ پورې دا چې بیا هم درته وایم چې هر چا دا راپور ورکړی هر چا چې دا امر یې ورکړی او هر چا چې دا عمل ترسره کړی دی دا درې شګونه ټول مسئول دي اتلس ملکی وګړي درستې په پیپرز دی په هغه ځای کې چې خلک میشت دي کورونه یې دي ژوند کوي که په غره کې چې جبهه یې یا مرکز یې یا بل څه یې هلته که بمبار د وکړي چې هغه سلاح هم د منځه لاړ شي مخالفین هم د منځه لاړ شي دا په اصول باندې برابر دي اما ته چې په هغه ځای کې چې هلته واړه ماشومان ژوند کوي سیاسر ژوند کوي اصلاح عام وګړي هلته شتون لري او ته برسېره چې د خلکو کورو باندې بمبار کوي او کورونه د منځه وړي نو دا خو خلاف د اصولو د هغه دي نو په دې اساس چې نن نړۍ په دې سیستم باندې روانه ده د دې نه چې په بهبودي دی نړۍ ته منځته راشي ورځ په ورځ نړۍ د وحشت سره مخامخ کیږي ځکه چې
هغه کارونه تر سره کی چې هغه مغایر د اصول دي مغایر د مسولیت دي نو زب د باندې ډېر خوشینه بله بله جنرال صاحب بله موضوع د تکرار ده په کندوز کې هم د څو میاشتې وړاندې وشو او په تکراریږي خو بیا هم چارواکي ته نه درس نه اخلي او هغه د همغږۍ کچه لا نه ډېروي ما هغه ستاسې خبره چې د مسولیت احساس کم دی او چارواکي کارنده خلک نه دي یعنې د وړتیا نه لرونکي خلک دي دا ملک د فرعونانو ملک دی د واړه مدیر نه نیول تر پورته تر برسیر هغه پورې ټول ځان ته فرعون فکر کوي انسان ورته ښکارېږي نه دفتر ته یې ورشه سلام ورکړه سلام د علي کوي نه په ډېره تنده او په ډېره بده لهجه د تا سره یوه رویه کوي یوه پوښتنه درسه کوي چې انسان ته نه ورته ښکارېږي برسیره مسئولین چې هر پوست کې هغه خدمتکار دي بادار نه دي دلته باداران دي په همدغه سیستم باندې چې دغه ملک په دغه اصول باندې روان دی که چیرې موږ په واقعي شکل باندې ځان د خدمتګارۍ په چوکاټ کې قرار ورکړو د ما ته څه فرق دی ته م یو انسان یې زه م انسان یم خیر که ته د ما نه وړې ته د ما شرافت باید وي چې ته ما ته راځې سلام راکوې او زه راپاڅم په غېږ کې دې ونیسم سلام ته د علیک ووایم یو ستړي مشه درته ووایم دا د ما خطر بیا ښیي هم په افغانستان کې سرچپه ده ګوره په وعدو باندې بمباردمانونه شوي ګوره په شفاخانو باندې شوي ګوره په محلي ځای بودباش باندې شوي مګر هم څوک نشته د پوښتنه یې نه کوي ځکه د انسان وینه ورته ارزښت نه لري بل انسان ورته قیمت نه لري بل انسان ته قطعا ماهیت انساني باندې قایل نه دي نه په دې اساس باندې پروا یې نه لري ځکه چې نه د ده کورنۍ پکه خوږېږي نه دای پکه خوږېږي او نه ده ته کوم ضرر رسېږي ضرر چا ته رسېږي ضرر هغه مظلوم بیچاره بې واسطه رسېږي چې نه زور لري نه زر لري نه واسطه لري نه رابطه لري او نه بل شی لري نه په دې اساس باندې د موږ نه هم انسانیت تللی دی لاسه هم اسلامیت هم د لاسه ورکړی دی نه په دې اساس تر څو چې موږ ځان انسانان واقعي انسانان نه کړو واقعي اشرف مخلوقات نه کړو موږ ځان خپله تربیه سمه نه کړو ځان خدمتګار ونه کړو دا مسایل به ډېر په دې افغانستان کې ویني ولکه څوک د چا د وینې پوښتنه وکړي مننه همدرد صاحب تاسې مخکې خپلو خبرو کې یاده کړه چې په تېر کې هم تاسې دا غوښتنه کړې ده چې د ولسي وګړو د ژوند خوندیتابه ته دې پاملرنه کېږي په جګړه کې او په پوځي عملیاتو کې په تېره هوایي عملیاتو کې هم په دغه تازه پیښې نه وروسته د هلمند د ولایتي چارواکو سره مو ناستې کړې دي ترې غوښتنه مو کړې ده چې په راتلونکي کې د دغه څېر پیښو مخنیوي لپاره چمتووالی ونیسي یا داسې یو کړنلارې مخته کړي چې په راتلونکي کې دغه څېر پیښې ونه شي وګورئ دا څو ځله مو په دې باندې تکراراً د مسؤلینو سره خبرې کړې دي او ادب وب دا و چې د ولس ته چې کوم زیان اوري دا باید د دې باید مخه ونیول شي په هلمند کې موږ دا اوس هم دوامداره جګړه لرو دا اوس هم په ډېرو سیمو کې ولسي خلک زیانمن دي دا د وروستیو جګړو که دغه وکړو صحیح محاسبه وکړو یعنې ډېر لوی ارقام د ولسي خلکو موږ لرو چې په دې جګړو کې زیانمن شوي دي اصلي خبره دا ده بیا هم زه یو شی وایم چې د هلمند خلک له جګړې سره له جګړې څخه سخت خسته شوي دي او یوازې دا نه چې خلک د خلکو د وژلو خبر دی بلکې دا اوس زیاتره ولسوالیو لارې بندې دي او خلک ډېر په بد حالت کې ژوند کوي ژوند او روزګار خراب دی او اکثره سیمې یعنی د جګړې په حالت کې داسې رقم دغه سیمې دي چې خلک هلته د مجبوریته اوسېږي نو دوی وس نه لري چې ښار ته راشي او یا نورو سیمو ته کډه وکړي یعنی په دغسې یو حالت کې هلته خلک ژوند کوي نو په مجموع کې د هلمند د وضعیت دپاره او په مجموع کې دغه حالت د بدلون دپاره پکار ده چې د ولسونو دغه حالت چې کوم روان دی دا باید ولسونو دغه حالت څخه ووځي او لویه قرباني ولس ورکوي په دې جګړه کې او دا قرباني ډېره زیاته ده او د دې قربانۍ دغه نه ما مخکې هم دغه کړی وو چې دې څخه دوې ورځې وروسته په لشګر ښار کې یو موټر بم چاودنه کېږي په هغې کې هم موږ په لسګونو د لسو څخه زیات زموږ ولسي خلک حتی ماشومان په هغې کې دغه سوله یعنی دغسې یو رقم حالت روان دی او دا ټول د ولس په زیان دی او دغه ډول کړنې چې کېږي او دا لوی زیان یې ولس ته اوري یعنی د ولس حوصله نوره ختمه شوې ده او دا جګړه دومره ډېره او دومره اوږده سوله او یوازې دلته د ولس وژنې پروژې دي او دا بس
هدف ندی معلوم د جګړې همدارس مننه په ټوله کې د هلمند وضعیت یا کوایم چې د هلمند د ننګونو او د ناورین د کابو کولو لپاره څه په کار دي څه باید حکومت هغه څه چې په پام کې ونیسي یا پلی کړي تر څو د هلمند وضعیت کابو شي کنټرول شي په ټوله کې څه په کار دي څه وړاندیزونه لري دولت ته او نو تا خوب زه خو در ټول پړه پر حکومت په دې باندې مژاړه وو چې حکومت باید خلکو ته ډاډمن امنیت راولي حکومت چې کومې ژمنې کوي بلی بلی فکر کوم چې غږ کې ستونزه لرو که ستونزه لرو وروسته بیا په اړیکه کې شو همدرد صاحب سره جنرال صاحب مخکې تاسې اشاره وکړه چې د قانون او د اصولو پلي کول یوازینی هغه څه دي چې د حکومت لوري یا د بهرنیانو لوري پوځي عملیات کارنده وي او پر ځای وي نور د دغه ولسي وګړو د مخنیوي لپاره نور داسې کومې حل لارې دي چې باید چارواکي په پام کې ونیسي څو ولسي وګړو ژوند خوندي پاتې شي ګوره که چیرې حکومت واقعي خدمتګار ځان وګڼي نه ته شخصي رقابتونه ستونون لري نه دغه غیر انساني مسایل نه دوی ځان لرې کړي په خپله دا ملت د حکومت شاته درېږي خو تاسې به بدبختانه دغه چیرې که ته ولایت ته لاړ شئ هغه کوم کارونه چې حق دي حقدار ته نه سپارل کېږي زورمندی ده روابط دی په اصطلاح باندې هلته قاچاق د مواد مخدر دی هلته نور زیرمی دی هلته نور وابستګۍ په ایران او په هغه باندې په پاکستان باندې دی دغه مسایل دي چې موږ چارواکي اول په خپلو منځو کې ډېر څه متحد نه دي تاسو په خپله ریاست جمهوري کې وګورئ د اوس د رئیس صاحب جمهوري یو سفر کړی دی تللی دی دبي ته د هغه کوم عرب چې په قندار کې هغه څه تاسو بېګر رئیس نه د کوم رسنۍ چې ګورئ کوم فیسبوک چې ګورئ د ده په خلاف چې دی ولې شخصي کسان یې د ځانه سره بولي دي چې ولې فلانی نه دی کړی یو نه یو رقم تضاد شتون لري د دې نه چې وایي چې ښه لاړه رئیس صاحب جمهور ښه قدم واخسته دي چې خلک دې موږ نه یعنی خلکو نه او د چارواکو نه هغه اصلي کار یې پاتې نور کارو پسې شي بلکل بس په همدغه پسې دی چې یو چاپ کې یو منفي حرکات را پیدا کړي هغه منفي حرکات هغه کړي نو په دې اساس باندې که چیرې حکومت غواړي چې واقعا ملت پیشاب څه ودرېږي اول نه ځان خدمتګار کړي قانون دی اول په ځان باندې تطبیق کړي چې کله قانون یې په ځان تطبیق کړي بیا دا قانون په هم باندې تطبیقېږي ځکه د قانون د اصلاحات د پاره راغلی قانون د آرامښت د پاره راغلی قانون د مسؤلیت د پاره راغلی نو که چیرې قانون تطبیق نه کړي بیا نو خدای د خیر مخته مننه جنرال صاحب همدرد صاحب بیا هم راسره دی او مهرباني ستاسو د خبرو دوام چې د هلمند د وضعیت کابو کولو لپاره څه حل لارې باید په پام کې ونیول شي او پلي شي مهرباني وکړئ او زه یعنی خبره دا ده چې د حکومت کې چې کومې نیمګړتیاوې دي او حکومت چې کلونه کلونه دلته د فساد خبره کېدله او باید اصلاحات راوستل سوي وای او په بیلابیلو برخو کې باید ولس ته اطمینان ورکول سوی وای متاسفانه په تیرو 15 کالو کې د ښه حکومتدارۍ دپاره ډېر کار نه وسو فساد و او دې فساد په خپله زمینه جګړې ته برابره کړله د خلکو د روزګار مسله وه چې خلکو ته باید کار پیدا سوی وای متاسفانه په دې برخه کې هم کار نه وسو یعنی په خپله د حکومت بې کفایتي او نه خپل نه مسولیت ادا کول هم زمينه دې ته برابر کړل او بی عدالتي او د خلکو سره ظلم زور یعنی فتیرو کلورو کې تاسې باور وکړي چې ډیر په ډیرو سیمو کې د یو پوستو قومندانانو نه نام درڅ ژوند اوسي کور ودان مننه چې د خبرونې وخت په پایته ورسید سلامت اوسې مونږ ته دا و چې د هلمند له چارواکو هم یو څوک خبرونه کې لزان سره ولرو خبرې ونه توانېدل خبرونه کې سره میلمانه و د پوځي چارو شړونکی جنرال زلمی وردګ او له هلمند مدني فعال سردار محمد همدرد خبر څنګه نننۍ خبرونه مو په همدې ځای پایته ورسېده تر بیا ښه چاري د خدای په امان